السلام علیکم ګرانو دوستانو، امید لرم چې روغ او جوړ به استئ دوستانو نن د فیسبوک یو نوی افشن چې ډیر زیات خوندور افشن دی او ټوله نړۍ چې دا دغه افشن حیرانه کړې ده. نو دوستانو ویډیو را سره تر پایه پورې ګورئ ترڅو په هر څه باندې پوه شئ چې دا کوم افشن دی. نو دوستانو چې زموږ چینل مو نوي سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ. دوستانو ستاسو په سبسکرایب باندې هیڅ نه کیږي او په خوا کې کوم دا د بیل یا د ګنټي نشان دی په دې باندې هم در سره لازمي کلیک وکړئ ترڅو زموږ هر ویډیو تاسو ته په وخت سره در ورسیږي. نو دوستانو یوټیوب چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي. نو دوستانو ویډیو د دې په اړه ده، مثلا څنګه کولی شو چې دغه د فیسبوک یو نوی افشن څخه مونږ ګټه واخلو. مثلا دغه افشن ډیر زیات خوندور دی چې ټوله نړۍ د افشن ته انتظار و، اخیره دغه افشن چې د فیسبوک په ځان کې اضافه کړو. نو دغه افشن د دې په اړه دی چې زما فیسبوک آی ډي ده مثلا او زما فیسبوک آی ډي بل څوک کاروي، که زه 10 وارې خپلې فیسبوک آی ډي ته پاسورډ چینج کړم نو بیا هم چې دی زما هغه آی ډي چې دی کاروي، یعنی څنګه زه کولی شم چې د هغه په موبایل کې خپله آی ډي لاګ اوټ کړم له دې ځای څخه. مثلا هغه په بل ولایت کې زما آی ډي خلاصه کړي او زه دلته په ننګرهار کې د هغه آی ډي لاګ اوټ کړم. مثلا دوستانو زما یو آی ډي په دې کې هم خلاصه ده او په دې کې هم خلاصه ده. نو څنګه کولی شم په دې غټ فیسبوک کې خپله آی ډي چې دی لاګ اوټ کړم. مثلا دې کې زما آی ډي دغه خلاصه ده او زه څنګه کولی شم چې د هغه په موبایل کې یعنی په خپله آی ډي چې لاګ اوټ کړم. نو دوستانو هغې نه مخکې به تاسو یو فیسبوک ته راشئ. کله مو چې فیسبوک خلاص کړو نو دا به زه لرې کړم ترڅو کله مو چې فیسبوک خلاص کړو نو مثلا فیسبوک باندې به کلیک وکړئ. فیسبوک چې مخکې لاړ دغه په درې نشانو په ټکو باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړو دې ته به لږ انتظار وکړئ، تاسو به لاندې راشئ. لاندې چې راغلی په سیټینګ اپشن باندې به کلیک وکړئ. په سیټینګ اپشن باندې مو چې کلیک وکړو لږ به انتظار وکړئ، لاندې به راشئ په دلته به تاسو کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک وکړو لږ صبر به ورته وکړو ترڅو خلاص شي او یوټیوب چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي. نو دوستانو 2 منټه مخکې چې دی ما بل فیسبوک کې د خپل آی ډي خلاصه کړه، یعنی په دې فیسبوک چې دی زما آی ډي خلاصه اوس مهال چې دی زه دا آی ډي کاروم په دې موبایل کې. نو څنګه کولی شم چې د هغه په هغه فیسبوک یا د هغه په موبایل کې د خپل آی ډي لاګ اوټ کړم. ګوره دوستانو زه یې لاګ اوټ کوم. نو په دې 3 ټکو باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله مو چې کلیک لږ انتظار به ورته وکړئ. کلیک مو چې وکړ دا صفحه راوړي په دې لاګ اوټ باندې به کلیک وکړئ. په لاګ اوټ باندې مو چې کله کلیک وکړو نو بیا به په لاګ اوټ آل اف باندې کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک وکړو دوستانو تاسو به لږ ورته انتظار وکړئ، بیا به چې دی په لاګ اوټ باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په لاګ اوټ باندې کلیک وکړو دوستانو اوس مونږ وکولی شو چې د هغه په موبایل کې د خپله آی ډي لاګو. ګوره دوستانو زه دا غټ فیسبوک ګورم. ګوره دوستانو چې څنګه ما خلاص کړو ماته ویل چې ستاسو آی ډي چې دا لاګ اوټ شوې ده. اوس چې دی هغه تا به خپلې آی ډي ته پاسورډ چینج کړی وي او د هغه په موبایل کې به دې خپله آی ډي لاګ اوټ کړي. اوس چې دی هغه چې دی د ستا آی ډي بیا خلاصوي هغه نه به نوی پاسورډ غواړي. ګوره دوستانو ما نه بیرته پاسورډ غواړي. نو دوستانو دا ډېره زیاته خوندوره طریقه ده. په دې طریقې سره تاسو کولی شئ چې خپله آی ډي خوندي وساتئ او د هر ډول هیک کېدو څخه یې بچ کړئ. دوستانو طریقه مو خوښ وي نو یوټیوب چینل میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ. مننه، خوشحاله اوسئ.